أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين حادوا سماعون الكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلمة من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سورة مائدہ 41 نمبر آیت. یا ایہا ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. ألم تعلم إتنفويگي أن الله يقين الله تعالى له ملك السماوات لدي الله تعالى دا پارا بادشاہی دا اسمانونو دا والأرض رزمکی دا. نو دا دا نفی دا شرک شو پی تصرف کې دا شرک نفی وشو. زمکه واسمانونو اختیارمن دا صرف الله تعالی دی، بل څوک نه دی. د شرک تصرف چې کوم شرک دی دا غي نه پیوښ. الله تعالی و يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء. بخنه کوي چاته چوغواړي و يعذب من يشاء وعذاب ورکه چاله چوغواړي و يغفر لمن يشاء وبخنه کوي چاته چوغواړي. بخل او عذاب ورکول دوه الله تعالی په اختیار کې دی، په قدرت کې دی. والله على كل شيء قدير. الله تعالی په هر څه باندې قدرت لرونکی دی. نغون آیات حاصل ده چې کوم حدودات الله تعالی د انسانانو د جرمونو د پاره ټاکلي دي، چې پاره کې د غل سزا وا، د زناکار سزا وا، د شکو والا سزا وا، د فسادیانو سزا وا، نو دا الله تعالی ټاکلي دي. دا مخلوق زمکه واسمان د الله تعالی دی، او الله تعالی سره د ټول نظام اختیار ورسره د څنګه حکم ټاکلی شي، چا به کې دخل نشته. ځکه چې الله تعالی علی کل شیء قدیر په هر څه باندې قدرت لري. چې په هر څه باندې قدرت لري نو په دې خبره باندې هم پوهیږي چې کم کس د څومره جرم مستحق دی، څومره سزا ولا پکار ده. یا ایها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم. دې ذکر کې نبی علیہ السلام تسلی ذکر کی، او تسلی سره سره د يهوديانو د منافقانو قباحتونه ذکر کیږي. لدې د فارج د دې پوره وضاحت وشي چې مسلمانان د هغوی نه ځان وساتي او د هغوی چالونو مدلکو کې راګیر نشي. الله تعالی وی یا ایها الرسول، اے نبی علیہ السلام، لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. غمجن دینه کې تعالی هغه کسان یسارعون چې د یو بل نه وړاندې کېږي په کفر ته. من الذين قالوا آمنا، دا د هغه کسانو نه دي چې هغوی ویلي دي چې موږ ایمان راوړی دی، بافواههم په خپلو خولو باندې ویلي، یعنې صرف د خولې خبره ده، خبره نه ده. منافقان دي. ولم تؤمن قلوبهم، او ایمان نه ده راوړی زړونه د هغوی. د خولې پورې خبره محدوده ده او د زړه خبره یې نشته. نو هغوی دا کار کوي چې هغوی چې کفر ته څومره د یو بل نه وړاندې کېږي، څومره کفریات کوي، په هغې چې غمجن نه شي. ومن الذین حادوا، د هغه کسانو نه چې یهودیان دي، یهودیان دا کار کوي. د دې آیت باندې د پوهېدلو دپاره د دې شان نزول زده کول ضروري دي. وروسته دې کې چې کوم مسایل روان دي، کوم الفاظ ذکر کېږي، د هغې مطلب به په خپله باندې واضح شي. شان نزول باره کې ابو داود مسند احمد تفسیر مظهری نقل کړی دی چې د یهودیانو او د منافقانو بلکې د ټول دنیا د کفري نظام د اسلام نه علاوه څومره نظامونه چې په دنیا کې موجود دي، دا داسې نظامونه دي چې په دې کې انصاف نشته. څومره چې د عدل او انصاف وویل چې دا به دروغ وي. وجه دا د ټولو نظامونو کې
کم خلک چې مالدار او صاحب اختیار خلک د هغې دپاره حکم بدلیږي را بدلیږي چې هغې جرم وکړي نو هغه جرم یې سزا ورته سپکه شي او چې کم بېوسه سړی نه جرم وشي نو که هغه دومره سزا یې نه هم بیا ولا زیاته میلاویږي د خپل حد نه مته زیاته میلاویږي دا به ټولو دینونو کې شته به ټولو انساني جوړ شوي قانونو کې دا خبره شته چې پلانکې د قانون نه بالاتر دی د آیین نه بالاتر دی او د پلانکې سره د ګزاره وشي او دا دې وشي هغه دې وشي ټوله دنیا سره روانه داسې یې نه اسلام یو داسې دین دی چې څومره د انسانیت خیال ساتل دی څومره پکې رعایت پکې دی څومره پکې اساني موجوده ده دومره د جرایمو په سخت سره مخه نیول او د جرایمو د مخنیوي دپاره دا خبره د یخ نه ختم کړې ده چې په سزاګانو په جرمونو کې د چا رعایت دې وشي څو پورې چې رعایت موجود دي جرمونه ختمیږي نه څو پورې چې رعایت ختم شي د مجرمانو نه بیا جرم ختمیږي په خپله باندې ختمیږي په دغه طریقه باندې یهودیانو به داسې کار کاو چې کله به دې کې یو غټ سړي جرم وشو ګناه ورته وشوله هغه له بیا حکم بدل کو سپک پې ورلګو او چې کله به د غریب نه وشو نو بیا به د هغې دپاره ګنجایش د بدلولو نه و هغه شان سخت حکم به راتو په دغه طریقه باندې نبی علیہ السلام چې کله مدینه منورې ته راغی مدینه منوره کې د یهودیانو دوه قبیلې آبادې وي یو ته بنو قریظه ویل کېدو بل ته بنو نذیر ویل کېدو بنو نذیر چې کوم د طاقتور خلکو د دوی دا منظم او دا زیات او دا مالدار او افرادي قوت سیوا او دوی په جنگي مهارتونه هم زیات لرل دویمه قبیله د بنو قریظه و بنو قریظه غریبانانو او بې وسه خلکو جنگي صلاحیتونه کمزوري او جنگي ځوانان ورسره هم ډېر کم او دغه بنو نذیر به مستقیل بنو قریظه باندې حمله کول ځپل به وهل به به د بنو قریظه نه په زور باندې داسې احد د واغستو لیکلي د واغستل چې کله زمونږ د بنو قریظه او د بنو نذیر منځ کې جنگ وشي او دغه بنو نذیر والا کس ولګي او د بنو قریظه نه څوک مړ کړي نو قانون پاس کړ دغه قانون ولیکه چې دغه مړی بل صرف اتیا او یا اوسقه چې دینه 15 من او لس سره جوړیږي دومره کجوري په پیواز کې ورکی د یینې د ایواز او قصاص پکې نه قصاص پکې بالکل نه دغه شان د کې دویمه خبره دا ولیکله که بنو قریظه ولګېدل او په خطا کې د جګړه کې د بنو نذیر نه مړ وکړو نو دغه مړی به داسې وصولي که د بنو نذیر نه زنانه وجلې وه نو بنو نذیر به لګي او د بنو قریظه نه به نارینه وجني زنانه په مقابل کې به نارینه وجني زنانه به نه وجني دویم نمبر نو دغه مړی به د قیمت هم د یینې قیمت به هم واخلي او دا قیمت به د ډبل واخلي یعنی د بنو قریظه ته دا ویلی شي چې که ستاسو نه بنو نذیر مړی کاو نو صرف یوازې د هغې د یینې قیمت او یا اوسقه 15 من او لس سره دی نو که د بنو قریظه مړی وکړي نو بیا د چون د قیمت به ورکوي دو چون د قیمت چې کم دی نو 140 اوسق جوړیږي لس من نه زیات دا کجوره به ورکړي او د دې سره سره مړی هم بیرته کېږي که دا بنو قریظه ولګېد او د بنو نذیر نه یې سړی مړ کړو نو په واپسي کاروایي کې به د بنو قریظه نه 2 سړي وژلی کېږي د یې قیمت به هم ورکوي او 2 سړي به ترې وژلی کېږي دا یو انتهایي ظالمانه وحشیانه قانون زیات دی بنو قریظه چون کمزوري او بېوسه او د قانون یې منلی او د نبی علیه السلام د راتګه په د قانون مدینه منوره کې د دوی نافظ چې کله نبی علیه السلام راغی بنو قریظه هم په نبی علیه السلام باندې ایمان را نه وړ بنو نذیر هم را نه وړ خپل تعصب یې ټینګ کړی و خپل قومي تعصب یې ټینګ ساته خو د لرې نه به د نبی علیه السلام هغه دینداري د هغه د قانون هغه اصول دا به یې څارل چې څنګه قانوني دي څنګه اصولي دي نو دواړه قبیلې چې کوم دي بنو نذیر او بنو قریظه دواړه د نبی علیه السلام د عدل او د انصاف نه ډېر زیات متاثر وو په عدل او انصاف کې د نبی علیه السلام د دوی هېڅ شک او اعتراض نه و او دې کې لوی علما هم موجود بنو قریظه او بنو نذیر کې هغوی ته دغه معلومات هم پکې و چې نبی علیه السلام واقعي پیغمبر دی خو زه د وجې نه مانو په دې منځ کې بنو قریظه یو کس ولګېد د بنو نذیر نه یې مړی و سړی دې وشته چې کله یې مړ کړ نو هغې راله ویل چې زموږ خو دغه معاهده ده اوس به دنه 2 سړي ووژنو او 140 اوسق کجوري به راکوئ بنو قریظه دې خبرې نه انکار وکړو او ورته یې وویل چې د اوس به دا وحشیانه ظالمانه نظام نافظ و مدینه منوره کې تاسو محل کتاب یې موږ محل کتاب یهودیان یو او د اوس به دا نظام چلولی دی زموږ د مجبورۍ په بنیاد باندې نور دا نظام موږ منلی نه شو نه په تورات کې د نظام گنجایش شته نه په اسلام کې گنجایش شته او که ستا خامخا شوق نو دا فیصله نبی علیه السلام ته وړو نبی علیه السلام به راله فیصله وکړي
د فیصلې راوړلو په ټیم کې بنو قریظه خو په دې باندې مطمئن وو چې په اسلام کې عدل او انصاف دی او قصاص شته دی او د قصاص حکم دا دی چې کله قصاص ثابت شي نو حق سړی به صرف وجل کېږي، نه پکې کجوري شته، نه پکې زیاتې کسانو مرګ شته. بنو نذیر په دې خبره باندې یقین و چې په اسلام کې عدل او انصاف شته، خو په دې خبره کې شک و چې دا کومه فیصله چې موږ اورولې دا کوم قانون موږ لیکلی دی چې د 2 مړو خبره ده، د اتیا د 140 اوسق کجورو خبره ده، که په اسلام کې زموږ د قانون تایید موجود و یاره دې نه به زیاته فایده موږ ته راوتله نو به اسلام منو، که موږ ته پکې فایده نه وه شی به کته روان و نقصان پکې زم پرېوتو به یې نه منو. منافقین راولېږل هغه منافقین چې نبي علیه السلام محفل کې به ناست و د اسلام اظهار به یې کوه، د اسلام نه مطمئن نه و، د کفارو سره رابطې وي، د کفر نه متاثره و. هغوی ته یې ویل لاړ چې د نبي علیه السلام نه معلومات وکړي چې یو سړی بل کس مړ کړي ستاسو په اسلام کې حکم څه دی. د دې لپاره مسله معلوموله که زموږ پکې فایده چې عمل به وکړو که فایده پکې نه چې بل چېرته لاړ شو. دې لپاره الله تعالی د دې د خباثتونو قباحتونو مخکې نه نبي علیه السلام ته خبرداری ورکړو. نبي علیه السلام ته الله تعالی وایي چې دا خلک چې کم کفر شروع کړی دی، یو کفر یې دا دی د بنو نذیر غټ کفر دا دی چې دومره مغرور او متکبر خلک د نبي علیه السلام ته بخپله نه راځي، جاسوسان را لېږي، منافقان را لېږي، تاسو معلوماتو کې بخپله نه راځي، ځان دومره لوی د نبي علیه السلام دومره ځان لوی ګڼي. یو عیب پکې دا دی. دویم مسله دې دپاره نه معلوموي چې عمل به وکړي، دې دپاره معلوموي چې زموږ پکې فایده شته دی که نشته، دې دپاره معلوموي. درېیمه خبره پکې دا ده چې که زموږ پکې فایده نه و نو بیا یې نه منو، دا خبره پکې هم کوي. دا ټول کفریات ناجایز خبرې دي. نو دا خو ډېر کفرونه جمع شو چې ډېر کفرونه شو. الله تعالی وایي لا يحزنك الذين غمجن دې نه کې تعالی هغه کسان یسارعون فی الکفر چې هغه د یو بل نه وړاندې کېږي کفر ته. کفریات یې دقه شو. من الذين قالوا آمنا بافواههم ولم تؤمن قلوبهم، دا د هغه کسانو نه دي چې هغوی وایي چې موږ ایمان راوړلی په خپلو خولو باندې او دوی ایمان نه دی راوړلی په زړونو خپلو باندې، زړونو کې تصدیق او ایمان نشته. یعنې منافقان خلک دي، اهل کتاب نه دي. موږ ویل راوړې به کې د منافقانو کولی. دا منافق سړی کار دی چې کس خبره بل ته وړي، دغه بله بل ته وړي، شر جوړولو دپاره دا شوقیان خلک. ومن الذين حادوا، دا د هغه کسانو نه چې یهودیان دي، سماعون للکذب، ډېر غوږ ښودونکي دي دروغ ته، یا ډېر قبلونکي دي دروغ لره. یهودیانو قباحت بل دا ذکر شو چې دې دروغ ته ډېر غوږ دي. دروغ ته څنګه غوږ دي؟ ګوره اهل کتاب چې کوم دي دا آسماني کتاب ته منسوب دي، په ډېرو مسایلو به پوهېدل هم، خو بیا به هم د دوی مشرانو آسماني احکام بدلول ګوتې پکې والي، دوی ته ښه پته وه چې بدل کړی دی، د حکم دروغ دی په کتاب کې نشته دی، بیا به هم قبول کړی وسته به مانو، ناجایزه به یې کوله. نو ناجایزه خبره د خپل پیشوا اورېدل دا جرم دی، دا ګناه ده، بلا تحقیق خبره اورېدل. دې ځای کې دا مسله ده چې کوم خلک عوام وي نو هغه د یوې مسلې دپاره مستقل ډګریان نشي کولی، علم نشي حاصلولی، خامخا به عالم ته غوږ دي، د عالم په فتوا باندې به عمل کوي او د عالم فتوا د هغه دپاره دلیل دی. نو یهودیان په دې کې بخصن خطا شو چې هغوی د خپلو عالمانو واورېدل او عالمان یې خطا وو او دوی د عالمانو واورېدل. معرف القرآن په دې باندې ډېر تحقیق کړی دی. وایي دا خبره یقیني ده چې عوامو له د خپل عالم مفتي خبره اورېدل دا پکار دی او د هغه دپاره دلیل دی، شرعي دلیل دی. ځکه د وی وړې مسالې دپاره اوس مدرسې ته نشي تللی چې 10 کاله 15 کاله سبق وایي چې یاره هره مسله ته معلومه شي، هر کس خو دا نه کولی شي، نو دومره موقع چاته برابرېږي، نو دوی مجبور دي د عالم نه تپوس وکړي. نو په دې ذکر کې دا خلک خطا نه وو، خطایي په دې ذکر کې وه چې د دین دومره اهمه ذمهواري چې کومه یو عالم ته ور په غاړه کوله، هغه عالم تحقیق دوی نه کاوه چې د عالم څنګه عالم دی. معرفي مثالونه ذکر کړي دي، وایي د دې مثالونه داسې دي. سړی چې کله خپل علاج کوي نو په دې خبره باندې هر څوک پوهېږي چې هر سړی ډاکټر نه، ډاکټران خاص کسان دي، علاج ته د هر چا ضرورت شته او ډاکټران خاص کسان دي، مخصوص کسان دي، هر څوک نشي کېدلی. اوس دا سړی چې کله ډاکټر ته ځي شرعي حکم دا دی چې دا به د صحیح ډاکټر معلومات کوي چې زما په دې مرض باندې څوک ښه پوهېږي، ښه ماهر ډاکټر څوک دی چې هغه د انسانیت سره مینه وي، د پیسو غدار نه وي، د انسانانو د وینې غدار نه وي، د کفارو سره به رابطه کې نه وي، ګردې نه خرڅوي، نور رواني نه کوي او په مرض باندې پوهېږي، دیندار یې مخلص وي، دا به داسې معلومات اول وکړي. بیا چې کله داسې ډاکټر په پیدا کړو لاړ ورته او ډاکټر نه بیا خطایي وشوه، کوتاهي ته وشوه، نو په دې ټایم کې دی قصوروار نه دی، دا مریض قصوروار نه دی. خو که دی په پټو سترګو باندې ورغه سړي ځان واچو چې هو زه بیمار یم زما علاج وکړه او سړي معلومات یې نه کړي، هغه بې ځایه اپریشن کو، بې ځایه مړ کو، بې ځایه ستنې ورته وکړلې، دی مړ شو، تب خودکشي کې راځي. دا اتفاقي مسله به دي، خودکشي په حکم کې داخل دی، د خپل قاتل په خپله مجرم دی.
کله د سزا معذور شوم د خپل اندام په خپل باندې مجرم دی زګه بده کې خو ټیک د ډاکټري کورس به د باندې فرض نه وو خو صحیح ډاکټر معلومات خو له فرض وګڼو ته به تحقیق کړی وې کنه نو بده زګه نو کې علم هم دغه سیس دی هر سړی عالم نشي جوړېدل او د علمي مسایلو هر چاته ضرورت دی خو چې کوم عالم باندې ته اعتماد کې دغه تحقیق وکړي چې د بدن باندې څومره عمل لې علم یې څومره کړی دی د کوم زګینو نه کړی کوم زګینو کې پاتې شوی دی کوم خلکو سره ناسته پاسته شوی ده په حال چا سره په واسطو کې دی هغه ته د عالم حق پرستی معلومول شي نو يهوديان له پکار وجدا کاری کړی وي خپل علماء حق پرستی معلوم کړی وي نور زګینو نه معلوم کړی وي نو چې معلوم نه کړه الله ويسمعون للكذب دې ډېر قبلون کې دروغ لره سمعون په معنا د قبلول سره دی سماع دو معنی یو غوګونو اوریدل دیم قبلول په معنا د قبلول سره دی چې دا ډېر قبلون کې دروغ د خپل مشران او د علماو هغه دروغ چې ځان جوړ کړی دي هغه ډېر پاسانه باندې قبلې دی بل غلطی ده سمعون لقوم اخرين ډېر غوږی خودون کې د داسې قوم د پاره د یو بل قوم د پاره لم یاتو که تا ته نه دراغلي د قباحت منافقانو دی چې منافقان داسې قوم د پاره غوږ دی چې هغه قوم له تا ته نه دراغلي هغه بنو نذیر دي هغه د پاره غوږ دي ستاسو مسله معلومه بیا بل ته خبر وړي چې قرآن او حدیث دې ویل چې قتل وشي نو حکم یې دی ستاسو کې پیدا یا تاوان دی در منافقین خباست شو يحرفون الكلمه من بعد مواضعه دی بدلی الفاظ لرا ورسته د خپل زاینونه الفاظ خپل زاین خپل معنی دي دوی الفاظ را د خپل معنی نه بدلی نوري معنی ورغوندي نوري معنی ولا پیدا کوي الفاظ خپل زاینونه بدلول لدی دوه طریقې دي یو تحریف لفظي دی چې لفظ بدل کې بل هغه بځای باندې بل لفظ ولیکي تورات او انجیل کې دا شی شوی دی قران کې دا ممکن نه دی قران کې تحریف لفظي دا به ممکن نه دی ځکه د تحریف لفظي نه الله تعالی قران په خپل د حفاظت ذمہ واري خستل رضا د قران حفاظت په خپل باندې کو نو کوم ځکه چې قران حفاظت ذمہ واري الله تعالی خستل تحریف لفظي نه خستل چې الفاظ څوک نشي بدلولې او ردی دومره غمخواران او دومره حافظان په دنیا کې موجود دي او دومره سينو کې محفوظ کړي دي دومره ذمہ وار خلک اشتاره چې بده کې څوک قطعا غوتیواله نشي دې خلک ول الله تعالی پیدا کړي دي البته تحریف معنوي معنو کې تحریف کول داش کې دي او د امت کې جسمه انتشار روان دي دو او یا ډلې جوړ شول دا په دې بنیاد جوړیږي چې دې معنی کې غوتی وایي معنی بدلای د معنی چې کوم اصلي لفظ چې کوم خپل اصلي معنی د هغه معنی نه علاوه بل ځکه ته ویسي بل معنی ته جوړیږي ندی مثالونه شته وضاحت شته دي لکه مثال په تور باندې قران د معجزو تایید کړي د پیغمبرانو الله تعالی معجزې ور کړې دي معجزه یو داسې عمل چې هغه د انسان په عقل کې نه راځي د انسان فطرت نه مني لکه صالح علیه السلام او خطو ګوره د ګټ نه رادانګي به لنګيږي بچي کوي دغه شان د نور د نبی علیه السلام تقریبا 300 شپته مشهور معجزې مشهور دي دا عقل نه راخلي او دا معجزې الله تعالی پیغمبران لور کړی دي په دې امت کې یو فتنه تیر شوې د سید احمد خان په نوم باندې هغه یو دین جوړ کړی دی د نشر د فطرت دین جوړ کړی دی د ځان علیګړ کالج باندې دی دا سړی د اسلام مقابله کې ډېر زیات خواري کړی ده او د عقیده دار اصول دادي د ټول عقیدی اصول دادي چې کم سړی کم شی عقل کې ناراضي دغه وجود هم نه اب دنیا کې نه بیا دا کلیه چې کله جوړ کړل د دې نه بعد شروع شو د پرشتو نه منکر شو د جنت نه منکر د پولیس سرات نه منکر جهنم نه منکر د حساب کتاب نه منکر د معجزات نه منکر او د سړی قران مني حدیث مني قران چې کله مني نو بیا دا تحریف توسغه تحریف معنوي دی وکړي کم ځکه د موسی علیه السلام معجزه ذکر شوی د چې غټه په امسا باندې واله او دا غینه دولس چینه را وته معجزه وا د به تحریف کوي بل معنا ورغوندي وای دا یو غټه او پلان پرتا وا موسی علیه السلام د لاټي ورلاندې جبل پچان دي کته ورغړا ولا چې ورغړا ولاندې چینه راکاره شو د مخکې تیاری پرتی وي راکاره شو او د سره د ټولو کم ځکه چې د پیریانو د پرشتو باسته پیریان دا پیریانو تعریف کوي چې پیریان چې د غرونو خلق دي کوستان او ردیر او چترال خلک کوم دي دا پیریان دي د قران دغه خلک یاد کړی دي او دغه شان د پرشتو بل تعبیر کړی دي او د ارسه وران کړی دي نو قران منی خو تحریف معنوي کوي الفاظ بدلای معنی ولا بدلای یا دغه نه علاوه نور زګینو کې نور فرقه راغله قران د سی ویلي دي سورۃ النساء پردې باره کې نظر شوی دي د پردې احکام پکې دي خلک پورته چې د پردې نه انکار وکړي او خلک قران منی ځان د قران کلکن قران وای هغه وای چې د پردې احکام چې کوم ذکر راشي نو هغه ول تحریف کې تحریف معنوي ولا کوي وجدا کما الفاظ چې رغل چې دا زنانه د بزان غړي پردې راوځي وای دا حکم د نبی علی السلام بیبيانو تر امت ته نه دی
د تحریف دی. یا پکې بل تحریف دا کوي چې یو بله فرقه چې یاره د سادات خیر د بزان باندې راواچي خو مخ به نه پټوي، مخ ښکاره ساتي. دا پکې بل تحریف دی. داسې بې حسابه مسایل شته دي. یا لکه دې زمانې یو غټه لانجه چې یاره مونځ چې کوم ته کله کوي نو په امام پسې به قرات کېږي که نه کېږي، فاتحه به وایي که نه به وایي. دا مسله شوه. قرآن د دې فیصله کړې ده چې کله قرآن ویلی کېږي تاسو چپ شئ، غوږ کېږئ. دوه الفاظ استعمال شوي دي، یو فاستمعو دی، یو انصتو دی. فاستمعو اتباع د مفسرین دې ته ویلی کېږي چې کوم ځای پورې اواز راسي خبرې به نه کوئ، تلاوت به نه کوئ، هېڅ به هم نه وایئ، چپ ولاړ یئ، ناست به. او انصات دې ته ویلی کېږي چې که ته اورې که نه اورې، که ته کوڼې او که ته په لرې ځای کې ولاړ یې، که پټ قرات کېږي خو ته به چپ ودرېږې، ته پوهېږې چې قرات دی به چپ شه. دا دې معنا ده. اوس دغه معنا چې کومه ده نو دا د کوم ځای نه معلومه شوله؟ دا د نبي علیه السلام د حدیث نه معلومیږي. نبی علیه السلام فرمایي چې قرات الامام قرات له، د امام قرات د مقتدی قرات دی. امام چې کوم قرات کوي د مقتدی لپاره کافي کېږي، بل ته ضرورت نشته. هم دغه وجه چې نبی علیه السلام په زمانه سیر کې دغه ثابته ده. نو دغه د نبی علیه السلام روایت چې راواخلي یا د صحابه کرامو نور روایت چې راواخلي، د دې خبرې تایید کوي چې دغه آیات په دې باره کې د چې امام پسې فاتحه نه ویل کېږي. ډېر روایت دي کشته دي. تر دې د نبی علیه السلام کوم سیرت چې دی اخرنی مرض الوفات، اخرنی تاریخ چې نبی علیه السلام به اکثر داسې بېهوشه حالات کې خپو به پوره کار نه کوو. اخرنی روایت دا دی چې نبی علیه السلام په کور کې پروت بېهوش، صحابه کرامو لږ انتظار وکړو. آخر ابوبکر صدیق رضی الله عنه مخکې شه مانځه ته چې کله مانځه ته مخکې شه نو صورت یې ووایو، الحمد یې وویله، بل صورت کې لګیا دی. په دې کې د نبي علیه السلام حالات لږ ښه شو، پاڅېدو او داسې یې وکړو او خادمان چې کوم دي په هغې باندې لاسونه اړولي، خپې راښکلې کشاره یې کوو، ځان یې سب ته ورسوو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کله دی ولیدو اندازې کو چې دا خو روان دی، کشاره کېږي، خپې راکاږي، نو دی راوروسته شو او نبی علیه السلام مخکې شو. نبی علیه السلام د هغه زګین نه قرات شروع کړو چې کوم زګین پورې ابوبکر صدیق رضی الله عنه رسولی. دا ښکاره وضاحت شو د دې معنی چې فاستمعوا وانصتوا معنا دا ده چې امام پسې قرات شاته مه کوئ. کم خلک چې تحریف کوي، تحریف والا حضرات وایي چې نه په امام پسې قرات شته. قرات شته د کوم ځای نه پیدا شو؟ وایي دا یو حدیث نه معلوم شو. هلکه دا قرآن دې ځای کې څه وایي؟ هغه وایي دا د مشرکانو دپاره و، د مشرکانو به خبرې کولې او مشرکانو ته حکم دی. حالانکه د قرآن مخاطبین مشرکان نه، مسلمانان دي. مشرکان د ایمان باندې مکلف دي چې ایمان دې راوړي، د احکامو باندې مکلف نه دي چې هغه چپ کښېني د قرآن ادب دي وکړي. دا خبره کېدی نه شي. بیا هغوی د هغوی سره دلیل د نبي علیه السلام یو حدیث مبارک چې هغه روایت دا دی، نبی علیه السلام فرمایي چې لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. هغه سړی لمونځ بیخي نه کېږي چې هغه د فاتحې سره سم نور تلاوت ونه کړي. اوس دې حدیث ته راشه. حدیث خو ټیک دی. حدیث مطلب دا دی چې دې کې بې فاتحة الکتاب با پکې ده. کوم هلکانو چې ګرایمر کړی د عربي هغوی په دې مسله باندې پوهېږي چې با دپاره د الصاق راځي، با د پیوستوالي دپاره راځي، الصاق یو ځایوالی. نو معنا یې دا شوه چې د هغه سړي لمونځ نه کېږي چې د فاتحې سره نور څه پیوست نه کړي، قرات نور صورت ورسره پیوست نه کړي. یعنې فاتحه ویل خو صورت یې ورسره ونه وایي، نور تلاوت یې ورسره ونه کړو، نور شی ورسره پیوست نه کړو، نو لمونځ یې ونه شو. د حدیث معنا دا شوله چې د فاتحې سره به صورت وایي، که صورت تاسو ونه وایي لمونځ هم نه کېږي. اوس کوم خلک چې الحاد کوي، دا باد ورکه کوي، باد ورکه کوي، داسې بانه وکړي چې د هغه سړي لمونځ نه کېږي چې فاتحه ونه وایي، بیخي خبره بل طرف ته لاړه، کږه لاړه، د باب کې ورکه شوله. چې باب ورکه شوه ګوړ نه معنا الټه شوه، بل چپ طرف ته لاړله. اوس یو خو د با معنی چې دی نو هغې سر وخوړ ورکه شوه، یو خبره ورانه جوړ شو. دویمه خبره دغه روایت چې کوم دی عبدالله بن صامت رضی الله عنه، دغه روایت تشریح په ترمذي کې شته دی او هلته کې همدغه صحابه کرام فرمایي چې دغه روایت چې کوم دی چې من لم یقرأ بفاتحة الکتاب ولا خبره ده چې مونځ یې نه کېږي، وایي دا د یوازې مونځ کوونکي دپاره دی. خبره نور هم واضحه شوه چې قرآن چې کوم څه ویلي په خپل ځای باندې ټیک دي، دلته چې کوم حدیث دی نو هغه دې دپاره دی څوک یوازې مونځ کوي، یوازې ولاړ یا امام دی مقتدي نه دی، هغه دپاره دا حکم دی. نور هم خبره واضح شوه. لیکن کم خلک چې الحاد کوي، تفریط او افراط کوي، قرآن آیتونه موجود دي، احادیث هغې په وضاحت کې موجود دي، خو هغې وله بله معنی پیدا کړي او بیا داسې ناجایز ده چې د یو بل ځای نه دلیل وایي چې د فاتحه پسې پټه پټه وایي، د کوم ځای کې واذکر ربک فی نفسک،
خپل رب خپل ډکی پټ پټ یادوه نو پټ پټ یادوه نو دای خو معنی نه چې به امام پسې شاته پټ پټ یادوه الحمد بس وای دا خو قطعا معلومیږي ځکه دې معنی د وضاحت لپاره خو بیا د نبی علیہ السلام وضاحت پکار دی احادیث پکار دي صحابه کرامو سیرت پکار دی خو شته سری بده دې باره کې نه نو دا ورانه هغه ځکه جوړیږي چې کله الفاظ ټیک استعمال شي قران خو کې اوس غوتی نشي والے الفاظ خو خامخ ټیک و ان شاء الله احادیثو کې دومره زیاتې ګوتې نشي والی خو مصیبت دا ده چې معنا ورته بله ور واغوندولی شي چې معنا ورته بدله کړي نو بیا هغه ځکه بې اتفاقي را برسېره شي او دا دوه اویا ډارې هم دې ذکر کې جوړې شوي دي دې ذکر کې الله تعالی وایي چې یحرفون الکلمه من بعد مواضعه دې بدلوي کلمو لره د خپلو ځایونو نه د خپلو معنو نه بل چېرته وړي یقولون دوی وایي ان اوتیتم هذا فخذوه که درکړه شو دا حکم تاسو ته دا کوم حکم چې موږ بدل کړی تحریف حکم دی وران حکم دی که دا تاسو ته درکړی شو فخذوه نو په دې باندې عمل کوئ وان لم تؤتوه او که دا حکم تاسو در نه کړی شو بدل حکم په قرآن کې راغی فاحذروا ځان ته بچ کړئ بیا عمل ونه کړئ دا به د مشرانو خپلو کشرانو ته وصیت کوو یا دغه یهودیانو به خپلو جاسوسانو ته وصیت کوو چې تاسو نبي علیه السلام خواته لاړ شئ که دغه حکم زموږ د حکم په شان ته کې و خو ټیک دی که نه بیا دې بدل شي دغه شان ته کې په دې باره کې دویمه واقعه چې کومه ده مسند احمد ذکر کړې ده هغه دا ده چې په خیبر کې د یهودیانو د بنو قریظه په قبیله کې زنا وشوله زناکار گرفتار شو او دا کسان چې کوم گرفتار شو د غریبي کورنۍ سره تعلق فیصله دا واورولی شوه چې دا سنګسار چې ځکه شادي شوده خلک دی سنګسار دی چې په کاڼو دی ویشته شي مړه دی شي چې کله دا مسله فیصله واورولی شوه د دې واقعې نه مخکې یو واقعه داسې شوې ده چې په دې کې یو شهزادار یو مالدار سړی دی هغه زنا کړې ده او ګرفتار شوی دی او هغې دپاره دوی حکم بدل کړی دی چې یاره یو څو څپېړې ووښئ مخ وله تول کې بخار یې سور کې بازار کې بوځئ بس دومره پوره ده دا حکم تورات کې دی دا بدل حکم متحرف شوی حکم او هغه ته دا فیصله اورولی شوه نو د غریبې کورنۍ کسان پاڅېده ویل دروغ دي زمونږ کس په کاڼو باندې وژنې ظالمانو هغه مالدار سړی صرف په څو څپېړې وهلی د مخه مره تور کړلی خو زمونږ دی له مخ تور کې دغه شانته کې کوي که نو د څنګه چې الله دغه دپاره جدا حکم زموږ دپاره جدا حکم دی نو بیا دا کسان نبي علیه السلام خواته رالو نبي علیه السلام دا فیصله واورولی شوه دا واقعه بیان شوه نبي علیه السلام د دوی یو عالم هغې راوغوښت او هغه د جبرائیل السلام په ذریعه باندې نبي علیه السلام ته ښودلی شوی و هغه چې کله راوسته شه نو نبي علیه السلام تپوس وکړه چې د زناکارو حکم څه دی او قسم یې وله ورکړو چې دروغ به نه وي قسم نه بعد هغه وویل چې یاره ما خو حکم ما به خامخا دروغ ویلی رښتیا ما نه ویلی خو تا چې کوم قسم مال راکړو دې قسم نه زه یېرېږم نو رښتیا خبره شروع کړه چې په تورات کې دا مسله ده چې زناکار دی په کاڼو ویشتلی شي شادي شوده سړی مړ شي خو مخکې موږ داسې غلطي کړې ده چې یو مالداره کس ته موږ حکم بدل کړی دی نو اوس غریب ته دا سزا اورو نو هغه راباندې پیږي او انتشار جوړېږي بغاوت جوړېږي بیا دغه څنګه کسان رالو پټ کسان او دوی هم د دې لپاره راله چې نبي علیه السلام د زنا حکم معلوم کړي که به نبي علیه السلام په مذهب کې په اسلام کې د دې سړي سره ګزاره کېږي معاف کوي یې هسې مخ تورول او وهلو باندې کار کېږي خو دا حکم موږ منو د اسلام دا حکم منو که نه کېږي او به کاڼو ویشتلي بیا یې نه منو نو ځکه الله تعالی د دوی هغه شکوه ذکر کوي چې دغه مشرانو به خپلو کشرانو ته ویل چې که داسې حکم داسې په اسلام کې بیا موندو نو عمل پرې وکړي که داسې حکم په اسلام کې بیا نه موندو فاحذروا ځان ته بچ کړي ومن یرید الله فتنته هغه چا لره چې الله تعالی اراده وکړي د فتنې د ګمراه کولو فتنې نه مراد ګمراه کېدل دی فتنه داسې شي ته ویل کېږي چې ظاهر یې ښه او باطن یې خوښ وي ظاهر کې به خلک دوکه شي خو پټ کې شي خطرناک ثابت شي فلن تملک له من الله شیئا ته به هېڅکله مالک نه شي د ده لپاره طرفه د الله نه د څه شي کم سړی چې الله تعالی ګمراه کوي ته به هغې دپاره د الله تعالی د عذاب لپاره کې هېڅوک بیا نه مونه چې مالک شي د الله تعالی عذاب مخې ته ودرېږي او دغه فتنه ده پکې داسې نه کېږي اولئک الذین د هغه کسان دي لم یرید الله چې الله تعالی اراده نه ده کړې ان یطهر قلوبهم چې پاک یې زړونه د دوی د ګناهونو نه دې ګناهونه دومره زیات کړي دي چې الله تعالی د هدایت نیت نه دی کړی او وجه دا ده چې د دې خلکو د هدایت او اراده نشته دی د توفیق اراده نشته دی په دې نیت نه دی راغلی چې په آسماني کتاب باندې عمل وکړي نو په دې وجه باندې الله تعالی ولا د توفیق هدایت هم نه دی ورکړی لهم په دنیا خزي او د لپاره په دنیا کې شرمندګي ده دنیا کې به الله تعالی دوی شرمې ذلیل به کی منافقین په طریقه باندې و شرمېدل چې د وحي په ذریعه باندې نبی علیه السلام ته وښودلی چې دا منافق دی دا منافق دی نو په شرمونو وشرمېدل ټول رازونه ښکاره شو او کم چې یهودیانو هغه په دې طریقه باندې وشرمېدل چې ځینې ووژلی شو او ځینې جلاوطن شو د علاقې نه ولهم په الآخرة د دوی دپاره په آخرت کې عذاب عظیم عذاب دی لوی